السلام علیکم امید د چټول په ټیک ټاک یو خوبم خجری کې د نیو ویلاګ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم نو راځي چې نن ویلاګ شروع خبر دې خبره ده کنه چې اوس دا ټیم دی درې بجې دی د پښمنی ټیم دی اوس په زم کور د پښمنی لا او نن ټول لاناسته شعیب مزر ادی اوس د شمال لګا سابیا پښمنی څخه خواته نه کیږي مو ته کیږي نعم یو پنچ منټ خوب کو نو راځه دې زو کور ته پښمنی له السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زو سره لم د سکول نه په کوم یو بجه دا او بایجان پاسو مو سو مانځه ټیم دې ناراضه ګوډ ډاکټر نون بای دې خبر ده کنه چې ماس په هند منځو شو او وسره لم استودیو تا اوس ته ماس پهن منځو شو اوس پر قرآن سبق وایو ان شاء الله وروسته بیا گپ شپ لګو ها بھائی رمیز راغې د مندرچه سبق نه او اوس په منځ کو نمازګر ځان و شو او بیا به ان شاء الله بار چکر ما کر لګم بیا به کرکټ کو بیا چکر و لګم ٹھیک ها بھائی اوس ته مازګر منځو شو مونږ روان یو چت ته جو کرکټ کو ابي در سره نه مونږ منځو کو اوس یو چت ته کرکټ پکو تازه دا ټیمون ګرځیدی نشو رمیز وی راځه بره کرکټ کو پخپله هو کوجتا رمیز خپل پوزه دیم بخور وسه کړل کیمرا دیم بخور وسه کړل تاسو څنګه ګوړې په هي کې روزه ما دیلا خبا اوس راغ د چتا او ماشالله ډیر ښه بور الګ نن لینټر سپاشه غل الګ ډیر نمبر یې دیم درې کسان یو کنه حبیب دې ځای ماته نو درې بد دوری بګو ها بوورې به د تک دوه ماته بتاته ایک بال زیرو وایټ کې رکھنا خبرې چې خبره چې اوس کرکټ کو به لک سات پاس گپ شپ لګو یو میچ مو کو ماتو غټو او بس بل میچ کو ها درې بیره اوټ شو پینځو بال نو بال مانه اوټ نه مرګري انو بال اوټ نه پلنټر نو بال نه ناس ول نه خبا کرکٹ ہو بس ہو اس کا تو گزری گو اور جمعہ دے تک لگ ٹائم پاتے رہے راضا ہے کہتا بیا ویڈیو نے کہ ٹول مشران ناستی ان شاء اللہ رو جمع دینا پس پہ گپ شپ لگو صحیح دا جسے خبر ہے بھائی چو روزہ ماں تکڑا اس گڑ بڑ پرو تھے ماں اور کل چم سے روزہ ماں تک ہم کہنا بیا ڈیر زیادہ خراب ہے رو جمع دینا مکھ میں نمر پرواہ نہیں اور جمع دینا مکھ میں کرکٹ کا والے اور اس میں روزہ ماں تکڑا نو پرے ہوتا ہوں نو ابھی بوس تک واڑی بانڈے تھا اس وہ سر ہاں دغه خبره ده کنه رو راځي نن ټول ورځ ما خو دې خو لاګو کوزګه چې ما منزل لاړه ما را لې ملګر تل راتل مې بګوالي نور مې سن دی والی نو نن نه وی لاګ پته لګی نه څنګه برغلی خو ډیټینګ نه پته لګی خو پرون چې مون باندې ته تلو تیار دي کلی ته کنه چې دا غړ لاړو نو زون سره بيد راغې و ثابت و چې ما واپس بوزا ما زیګر ته همور ته روزه ما ته کوم استان بریزه بوزم نو سپابید بوستل غواړي نو زابید بوزم خو بیا وزه دای غړی یری کم څه کې غړ بزای وازی ما تاسو ګوره چرته زای ما زما سره لړ شه ها او کنه بنی ملار کې پر هودل خانه هبای اوس نه ما سوتن ټیم شو نه نی بجی دی او ابید د جی خپل کری ته باجان به بودی اعظم کور تا سر بزم سکول تا ما له را کې اجازه درو الله پامان الله پامان ورځ سلام نوګه السلام علیکم خنو رمیز روزخط شو او اوس په مونږه مرخصتی غوزو به مزر ته لیکور د گاډي چابې راوړي مونږ به بیا زو مشاهد بر سرم چې زګ جړای غړ زهري کوم تاسو ماته پته ما پني ملار کې پرې ده نو دې ځان سره بوزما چې بیا راغړي غړ یری کوم نه غړ ډیر سخت پیر یعنی په دیش پاک اوسون روان یو ابید خان رسو کنه ابید په سبا لوجی سي سي سب سر بشي بیا بونګ دوی ته مال سکړ نه ما نه ته نه وی لا یار یار ساته نه وی لا کو سیو پرو دې اوس بیلټ کې وې ان شاء الله دا ورنی مشپره وای نو سوچ کوای
نیمانه دا خواده که یو لس نیمی بجی خودی که نه خب ایم اوس را رسیدو دا تایر دیزای تا واده بیدوار کولاو که مونگ تا تایر ده ایجه کمرا نیولی دی کمرا بیا نیولی دی دیلی ولاگر دونی سا علا که نیم را رسید دلی سر لگر اکی امرا دیا فاکا دو سر لیٹ دینا راغلیو تیار دی زید چای میں موس کو بلینو پاک ویڈیو میڈیو نکڑا خکا پی گپ شپ مو لگاو تیار را سرم ناسی تیار پا کروڑاو تیار شیر السلام علیکم سنگ چلے ٹول مرگری خیئے برابر یہ امید دی جی خبا ہے تیار چینل روان شوئے دی خوش آئی لیگی نمو لنگ بارکی لراغلیو دلوس پکا دی سر راوڑی پیس خوراک چو خو سیمبر پیس پیس او بھائی بالکل زما چینل ډیر زیات کولی روان دی او زه ډیر شکریا ادا کوم د ټولو مینوالو د ټولو مرګرو ډیر زیات ممنون او مشکور یم چې مالې دومره مینه راکړه ډیر زیات مننه د څه خبر دی تیار دی زین واپس شو وزو کور ته چې ان شاء الله رسونو 11:30 بجې وس 11 بجې دی دا المرګر زوم سره دی د نوې نوې واده کړې دی بر وسخت کو او زه خاورن مغوم غټه کا غسه پښونی بر ونه چې غپ شپ له ګومې تماشې له بل ازو چرته زما مشاهد بو زوم وسخت کو مشاهد دي زره اور رسیدو خو بای بدل اړه او نیم بداس لنور چکر در کی سیدا کو کرکټ لمبو زی تول زما زه به سار زما ډیوټه لا ډیوټي می سٹارټ شه ډیوټه لا زم ډیوټه لا تک شهر څنګه ہے خیر دے وخت دی رگی بھائی لاڑا ما زان دا ما کم دی وا مڑا تلیو بانڈے توس راجو ابید مو بوستے و خبای دې خبر رجم غرالو کرکٹ گراؤنڈ ته خو گراؤنڈ کې څوک نشته نن میچونه نشته لټونه مغیره ټول بندي نو دل تو سرالو سیخان خرو تیک سیخان نشته باربیکیو خرو سیخان خرو باربیکیو خرو او بیا واپس د سیده سټوډیو ته خبای باربیکیو مو خاړو او اوس پس آیس کریم خورم اصل کې مال آیس کریم نه دی خو او خارون می خورو نو ما بیا زما مړه کیږي خارون دا نو ما ځان لم را واغستو اوس روان یو کور ته ځو راځه خارون ورته علاکو سټوډیو کې خبای نظر عالم سٹوڈیو تا وسو تقریبا 12 مجیدی ازنگوی لاک د دې ځای پورې امید چې دا بلاک بس تاسو خوښ شي تاسو خوښ شئ زنګ ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ موږ اجازه راکړئ الله فرمان بای بای بای